بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتن کو زانا آفریدی لخوا اختر مو ډیر ډیر مبارک سا. خالد اختر دې مبارک سا. استاد مو اختر خزانا خیر مبارک. نن مو راغلی خار تا ساسو د پاره او د سبا ټلویزیون نو فرزانا څه وایې؟ نن په کوټه شهر کې موږ چې کوم د کام کوو اختر مو مبارک سا. نن خالد زموږ په کوټه شهر کې زموږ میلمه دی او موږ ډیر سندرغاړي دا ټیم دلته راغوښتي دي چې تاسو به سندرې واوري او په دوی باندې به خوند واخی. بالکل دغسې خوند واخی لکه اختر پر ورځ خلک د مانچو خوند اخی. اصل مانچې ډېر خوند کوي خو خالد د اختر پر ورځ سپیشل کوي دا مانچې. بالکل فرزانه او زیات ټایم به د دې نه ځای کوو. آواز هنرمند ته فنکار ته چې دې تلک شاندار غوندې سندره واوري. جی بالکل ګران کو نو دا ټیم موږ اوله سندره اورو د محمد علي سره چې یو ډېر ښه سندرغاړی ډېر ښایسته آواز دی. زما خو سپیشلي د آواز ډېر زیات خوښ دی. بالکل نگران کتن کو راضی چھ واورو د محمد صدا شائستہ سندرا نو آواز کو محمد علی تا محمد علی اللہ تور دی جانان سوا کی چڑنگ بند پولا رچنا وائی وائی پولا رچنا وائی وائی ال یار توائم زمانی گار توائم یو زال راسا مسافر اشنا دی جنا وائی وائی اشنا دی جنا وائی وائی مڑ بن کی خورو خڑ بن کی دستا پسر میں اس پانسی تخی زبین وائی وائی اوخی زبین وائی وائی علما تراشا نن میں بیا خوا تراشا دڑس تو مان دی جلتا ندالا سیما وائی وائی اولا سیما درجام ماں دی دی پلار لونی والای دان
پلونی ولیدا او کنا
مزدی کرو بو تلڑ پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی لائی خوگی گی دی لیلا منگی میدو دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی کا گل دوزی گولان دی ایش پوٹ کری دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی مورے شرمی گی پو گودر و لڑ سڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی دا گل دوزی گولان دی ایش پو ٹکری دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی پو چنگلو کی دی دی خیل بنگڑی دی دا گل دوزی گولان دی ایش پو چنگلو کی دے تے خیال بنگڑی تے پو چنگلو کی دے تے خیال بنگڑی دے جی گرانو کتن کو د محمد علی شایسته ژغ تاسو واوري دی یقینا چې تاسو په خوند سوي ما هم ډیر زیات خوند په واخستې او سپیشلی دا سندره ډیر شایسته و وي تور دی جانان جانان خو جانان وی کاغه تور وی کسپین وی چلو خیر دا خبرې به اوس موږ نه کوو اوس به یو بل ډیر شایسته سندره تاسو باندې واوري او زموږ ډیر شایسته سندرغاړې دا نو درون استقبال وکړي تشریف راوړي شهناز اروج جانا پلار ز
جی گرانو کتن کو سندر تاسی واوری دل ډیر شایسته ژغو او ډیر شایسته پرفارمر هم شناز اروج صاحبہ خالد ته خو بد چا سمرور نه وي نه زه خو مرور نیم خو ولی زما مطلب دا دی چې نن سبا د اختر شپې ورځی دی او باید چې په دغه شپو ورځو کې څوک د چا سره خوابه دی نه وي او که څوک د چا سره خوابه دی هم وي زه دا ویل خپل فرض ګڼم چې دا اختر ورځ ده تاسی ورسی د اختر مبارکي ورسره وکي خپل روغبړ ورسره وکي نو په دا باندې با کم تاسو سره راضی سي بالکل بالکل او بل اوس چاته مونږه دعوت ورکو چې راشه سټیج ته خو مزیدار غوند سندره راته ووري بالکل ګرانو کتون کو دا ټیم یو بل ډیر شسندره لمو سره موجود دي او ډیر شایسته आवाज دي درون استقبال کوي صابر خان صابر خان مینا مینا نشته دي زان پسرو لمبو کې د سیزل کول یار نو کوي ډیر مې ولیدل مینا مینا نشته دي مینا مینا نشته دي زان پسرو لمبو
بیزار کما کز صابر دلیلا دا غاڑ حار شما زمنا دانزل گیا در بیزار کما کز صابر دلیلا دا غاڑ حار شما زو پغم کے پروت یما زو پغم کے پروت یما دا کبی دنا زنا دولے زڑا زما لگ پکلار کا اشارے رات دستر گوار پوار کا پلڑ منچ دغما زور نہ بلشی یو زل بیا ہم رات جڑ دا سی سنگار کا
گرانو کتونکو داو صابر خان وای چې ډېره نیازولې پښتنې سترګې راوړوه اوس په خاص کو یو بل ملګری ته چې زموږ د کوټې رسمي ډېر ښه سنگر دی او ښه هنرمن چې ورته وایي آرټست دی رحمان شاه. رحمان شاه ډېر خوږ آواز لري او څومره خوږ آواز لري تاسو به واوري موږ به واورو. رحمان شاه جانا سچ اسے فیصلہ کو سچ اس فیصلہ کو سچ ساتھ رکھو سچ خط سچ ستار دسو
سوچ ختم یارا نکڑو د خوګ مالک رحمان شاه زچ استاد زو پوره کو زچ ختم یارانه نه ختم د اختر روز او د خبرونه دي تاسو په خدمت کې سبا ټي وي کوټه سټیشن نه اوس په आवाज کو زمو کوټه سټیشن کوربه چې کومه ده چې تاسو راش په خامخ راشي او مزیدا سندره تاسو ته ووري نو خاص کوم فرزانه دي دا چې راش سټیج ته او تاسو ته مزیدا راغوندي سندره ووري فرزانه افریدي دادانا اشنا رو غلی ونیم دادانا
چکر پنکنی چیزے اتھے جڑ پر سنگی مائی گر پنکنی چیزے اتھے جڑ پر سنگی مائی گر Thank you.
پرار فاس بخش گیر جریال گاڑی ساتوں گیر جز ماوستا بخش گیر جریال گاڑی ساتوں گیر جز ماوستا دیکھ ٹانگ کاٹ کے مزہ کا سر جان ایک مشاعر پکڑی چیزیں اتر جوڑا پر سنگی مانج گر پکڑی چیزیں اتر جوڑا پر سنگی مانج گر چکر پکے جسے اتھے جڑا پر سنگ مائی گئے پکے جسے اتھے جڑا پر سنگ مائی گئے گتن کوڅنګ چې په کوټه شهر کې موږ د سبا چنه په تاسو ته دا ډیر ښه پروګرام وړاندې کړ نن چې تاسو به خوش کړی وي او ډیر ښه سندرې وي د ملي ژغ تاسو واوریدئ د صابر خان ژغ مو واوریدلې او د فرزانه افریدی ژغ کې هم تاسو سندرې واوریدلې او اوس خو راځي د ګرانو کتونکو د خالد ژغ کې به سندره واورو ډیر ښه سندرې خالد خان ویلې دي دا ټیم ګورو چې خالد خان پروګرام په آخري برخه کې مشته کومه سندره باندې کوي او موږ ته اجازه یقینا یو ور بیا زموږ له ټولو طرفه اختر مو ډیر ډیر مبارک نو تشریف راوړي خالد خان ننرا شما جبینی ننرا شما جبینی تا خو ما
روستر گو بزل وشت لے اما ہم دیر خوڑ لے اما نن راش ما جبینی نن راش ما جبینی سچ ستا دزو پرکڑو سچ ختم